چې کوم مولا په ما باندې د دې خبرې فتوا لګی چې دا کفر دی اکه مولا ته بل دا ټول نظم د قران نه ثابتوم کوم دل ثابت نکو چې څه سزا ده غلی ابا زمای السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ لوم چټول وروغ جوړې سورہ زمخ کې ما یو نظم شیر کړو مینا صدا د مجیب زلمی دغه نظم چې پکې ډېر زیاتې ښې خبرې شوې وي اسلامي خبرې پکې شوې وي څه کسانو په دغې باندې تنقید هم وکړو چا پې د کوپر فتوا هم ولګوله په دغې شاعر باندې او چې په دې نظم کې کبریه الفاظ استعمال شوي دي دغه په دغې په سلسله کې دغه شاعر مجیب زلمی یو وضاحتي بیان هم ورکړی دی او د دغې شعرونو تشریح هم کړې ده دغه ویډیو تاسو وګورئ دغې نه پس یو دوه خبرې زه تاسو سره شریکوم دغه ویډیو دغه تشریح زه تاسو ته کوم خو زه صرف دوه خبرې تاسو سره خپلې پرسنلی شیر کول غواړم دا موږ له چې کوم ملګري راشي نو ما نه اکثر ریکارډینګ کوي خو هغه ټایم ډېر زیات شورټ وي نو هغه زه هغه خبرې ونه کړی شم کومې چې زه غواړم او کوم هغه زما خپل هغه پوره انټروډکشن دی زه تاسو سره ونه کړی شم ملګرو زما مجیب زلمی نوم دی دومره پورې به تاسو ته پته وي چې د مردان سیمې سره تعلق ساتم خو تاسو ته به دا پته نه وي چې الحمدلله په 2015 کې ما سره سنشته ما د قرآن حفظ هم کړی د دې نه علاوه ما تفسیر هم ویلی ما قرآن احادیث بلا کتابونه د دې نه علاوه صرف نحوه هدایه فقه دا ټول ما ویلی دي داسې نه چې ما نه توتانو پاڼې ویلي چې داسې یو سړی راځي ما باندې تنقید کوي یا نور کوم ملګري دي د ځان د مشهورولو لپاره یې کوي د خپل اډورټایزمنټ لپاره یې کوي د هر څه دپاره کوي هغه به والله عالم هغوی ته پته وي چې د څه دپاره یې کوي یا زما د بدنامولو لپاره کوي خو الحمدلله زما د نیمې نه زیاته ناسته په ژوند کې د علماو سره شوې زه د علماو سره کینم پاسم اوس هم زه د علماو سره کینم ما پسې د ډیرو خو خو مدرسو نه د وفاق د مدرسو نه ما پسې رنګ وشو چې کوم سړی تا ته وایي چې یاره دا تا غلط ویلی یا دې کې کفریس الفاظ وو ویړومبی به مونږ تاسو ته وې تنقید که برا اصلاح وي نو هغه داسې نه وي چې ته دې ما پسې ویډیو جوړه کړې یاره ته ما پسې غلط کمنټ وکړې یاره ته زما ویډیو روالې هغې سره د شاته درز دروز ولګې او ته په ما باندې چندې نو د کفر بطوي ولګې نه نه دا خبره غلطه ده مونږ که الحمدلله که یو شعر لیکو مونږ علماو سره شعر کړی دي دا نظم ما لیکلو سری دا ما خپل استادانو ته زما کنټیکټ کې د نیمې نه زیات علما دي ما د علماو سره ناسته کړې ما ته زده کړه کړې والم دې خوړلې دي داسې نه ده ما ته هغې سره دا نظم شعر کړی کم سړی چې وی دی کې د تنقید زیشتا ما باندې فتوا لګی ما باندې تنقید کوي ما ته د خپل زی وخی زه به بس کور ته لاړ شم که په بیټک کې که په اجره کې که په جومات کې که په خلوت کې کی به نم ورسره تنقید به وکړي کیمره به ونوي زه به ولې تنقید جواب ورکړم مناظره به ورسره وکړم ډیبیټ به ورسره وکړم خپل استادانو نه زه به ورسره په مخامخ پانې کینم الله گواه دې کړه کلمې هغه ترتیب هم راته یو سړی وکړي چې کوم سړی په ما باندې فتوا لګی داسې نه ده چې ما صرف بس شعر و شاعري کومه الحمدلله مونږ فخر کوو مونږ لپاره د ټولو نه لومبی مذهب دی بیا عقیده ده وروسته دا شاعری دي واطیعوا الله واطیعوا الرسول که دا شته نو په قرآن کې واطیعوا الرسول په قدت و الله هم شته د حضور علیه السلام اطاعت او پیروکاری چې دی هغه د الله تعالی پیروکاری ده ترو د تشریح خبره پاتې شوه نو زما یار زما ایمان دی زما یار زما سجده ده د جانان سترګې چې نه وي نه کعبه نه مدینه ده زما یار زما ایمان دی زما ایمان اله دی چې لا اله الا الله سره محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ولګو نو زما ایمان مکمل شو چې زما ایمان مکمل شو نو زما یار زما سجده ده نو زما سجده اله رب ته قبول شوه چې کله ما په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان وروړو دغه ویډیو مو کتل چې یو شاعر یو نظم لیکي یقینا چې دا غي نه مخکې به هغه سوچ کوي یو بیا داسې شاعر چې هغه د قران سټډي کړی وي دا هغه تفسیر ویلې وي هغه اسلامي کتابونه کتلې وي هغه حفظ هم کړی وي نو بیا هغه به څنګه داسې الفاظ استعمالوي چې هغه کفرې وي چې هغه په هغې باندې هغه شرک ته ورسي او ته ورته هم ویله چې زه کله نظم یا څه شعرونه ولیکم هغه زه د علماو سره ڈسکس کوم چې آیا دا صحیح دي یا غلط دي نو داسې شاعر باندې بیا د کفر فتوا لګول زه وایم چې دا مناسب نه ده دغه نظم ته اوس ما ځکه شیر کړو چې په لومړي ځل باندې ما داسې شاعر په دې دغه کې ولیدو په دې دور کې ما یو داسې شاعر ولیدو چې هغه د هغه په نظم کې د هغه په شعر کې اسلامي خبرې وي په هغې کې د قرآن خبرې وي د قرآن ذکر پکې وي اسلامي د خبرو ذکر پکې وي په هغې کې د صحابو ذکر وي نو ما ځکه تاسو سره دغه شعرونه دغه نظم
تاسره ما شیر کو بکر دا چې تنقید مونږه کو دا غیر مونږه مخکې تحقیق کو ک تنقید برای اصلاح وي نو هغه خو بیا صحیح ده خو ک باغ کې د کوبر ک پتو بچاوانی لګي په هغه کې ته په تنقید کې ته تر دې حد پورې زی چې داغه تذلیل کې داغه د مسلمانینو باسي نو بکر دا چې بیا ته تحقیق کې داغه نه د دغه خبرو وضاحت واخلي چې آیا د کمی خبرې چې تا کړې دي آیا دا څنګه دي دا آیا داسې دي زه چې څنګه سباره کې زه سوچ کوم آیا که داسې وي نو بیا خو صحیح ده ته په هغه باندې د کوپر پتوه هم لګولی شي په هغه باندې ته تنقید کولی شي سخت تنقید په هغه باندې ته کولی شي خو که تا د هغه نه د وضاحت نه یې غوښتې او ته د هغه سره میلاو شوی نه یې او د هغه سره لیدل کتل نه یې کړي د هغه په باره کې ته تاسو معلومات نه نو بیا داسې تنقید کول ډېره زیاته نامناسبه ده کله چې تاسو تنقید کوئ نو تنقید برای اصلاح کوئ ډېره مننه دا وخت راکولو د لوی الله په امان.